بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين للذين أحسنوا الحسنى حسنى مناسب شو كل جزاء كهم أحسنون كل عمل إحسان ما نزل الشرك او حسنا داغی مطابق کل جزا او زیادہ سے شیرے جزاری بیان کئی نادا ونادن ان لکم عند اللہ موعدا ويريد ان لا يهتل اذا وعد رسول لك قال ولم يبين وجوهنا تبين وجهنا خشالي مرادا مو بخشالة کڑیو ولم ينجينا من ينیو بچ کڑی دورنا ولم يدخلنا من جنت تنیو داخل کڑی بلا الله إذا أرسلي وما يوعدك توجه وجوههم يومئذ النار ذرا إلى ربها ناظرة فيكشف الحجاب الله خبردار الحجاب ونور ووقع دار زيادته قال فوالله ما أعطاهم الله ورسكري لريو شيء ورأعطى صيغة ماضي تحققا أحدث من النظر إليه إلى وجهه المبارك كبده حديث محمد صلى الله عليه وسلم وغير محمد سلمة مرفوع وروى سليمان الخدري هذا الحديث عن ثابت بن الرحمن الذي يقول ولم يكن يوم بين النبي صلى الله عليه وسلم وبه قال حدثنا ابن ابي عمر قال حدثنا سفيان بن المنكدر عن عطاء بن يسار رجل من اهل مصر قال سالت ابا الدرداء رضي الله عنه عن هذه الايه يوم البشرى في الحياه الدنيا قال ما سالني عن احد سالت رسول الله صلى الله عليه وسلم عنها فقال ما سالني عن احد غيركم التي يقول يصالح ليراها الكتب وطرى له وبه قال حدثنا ابن ابي عمر قال حدثنا سفيان بن الحديث بن رفيع عن ابي صالح مقبلوا مني او تراها اريد الاشتراكهم ددفا بس هو كده ددفا ويني شاوت عن ابي صالح السمان عن عطاء بن يسار رجل من ال مصر عن ابي الدرداء رضي الله عنه وذكر نحوه وبه قال حدثنا احمد بن عبد الغني قال حدثنا حماد بن زيد العاصم بن بدر عن ابي صالح عن ابي الدرداء رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم نحوه وليس فيه عن عطاء بن يسار وفي الباب عن عباده بن صامت رضي الله عنه وبه قال حدثنا عبد المحمد قال حدثنا حجاج بن منهار قال حدثنا حماد بن سلمة عن علي بن زيد عن يوسف بن مهران عن ابن عباس رضي الله عنهما وعنهم ان النبي صلى الله عليه وسلم قال لما اغرق الله فرعون قال امنت انه لا اله الا الذي امنت به بنو اسرائيل وقال جبريل يا محمد من ذكر وقتغوا والا فقال جبريل لیکن دے وقت ایمان نہ کر لی ولی ایمان بالغیب را عذاب یولید دا خود رویت دا نزع او دا فرشتو دا عذاب مشاهده او کرده نو ایمانیات و بیو ایمان بالغیب دے دا خواہ حاصل نہیں دا خواہ بستر گولی دا نو جبریل و یا محمد صلی اللہ علیہ ایتنی کتانی دلوے ما آخذ النیون کیو ما دا حال دا بحر نحال سا دا دریاب پا پیٹ ویخ کے اغا دور خطا چیوی دور دریاب دا ویخ نمی دور خطا ویستا و ادوستو فی فیه فقلقی مولا مندلا مخافت پدیا ان اسنا نور چغیو نوی یو قیوالا نور چغیو نوی ارادان دینے کی در رحمت تباری تعالی اس کا تسوارو کہ گریوالی معنی در رحمت تباری تعالی نگر دی نو در تفتوا کہ در ظلمون کری دی بنی اسرائیل برباد کری دی بدا پر انسان کو مزی او کافرستان او باقی دادے کہ دا خپل سوچ او فکر ہو لکہ اللہ رحم چکم و غالب شی بیا سڑی کوئی چدا کافرم کئی حالانکہ اگر باقاعدی کلیے مطابق خدا اللہ رحم بدر اطلی نشی ولی نرازی شب سے کفر دے اور کفر مری ایمان بالغیب حاصل نشو لیکن دا اللہ دا رحمتونو اگر توجہ چی سڑی تراشی نبیا سڑی ویسے نا پدے کافر مونکی اللہ رحمتنا زیادتی شب دے وبه قال حدثنا محمد بن الصنعاني قال حدثنا خالد بن حارث قال حدثنا شعبة قال اخبرني علي بن ثابت وطه بن سالم عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما وذكر احدهما عن النبي صلى الله عليه وسلم انه ذكر ان جبريل جعل يجوز بفرعون من خشيه ان يقول لا اله الا الله فيرحمه الله ورحمه يرحمه الا الله خدمين دي تكتبوا قوه ذوي آمنت انه لا اله الا الله الا الذي امنت به بنو اسرائیل مراد دینا صدی دی لا الہ الا اللہ نا مراد دینا اغر تلفظ دے جو مستلزم دا اللہ رحم لشی مراد دینا اغر تلفظ دے چیغا چانا مستلزم شی دا اللہ رحم او قدرت اخبر در میں خول مانا قول ما خطا تتوی بباری وقت اللہ غضب فسرلی غالب چیلو بیادت عثمان جاری بیادت عمر جاری اثراری چی مبشر میں جنت
او چې د الله رحم غالب شي نو بیا دین دا خبره کوي چې به کافر ونه دا خو صالحین وي او بدر تقول خبره وکړه اصلي چې د الله رحم په دنیا پر نه شي بچی نه کې خدای پاک دې دغه نه غرق دې دا الله د رحم نه مراد د آخرت رحم ما تعالی چې دا دې چې وي او کلمې وي دا الله رحم په کوم نه رانه شي په دنیا کې خدای رضی عذاب نو دریاب نه بچنه کی هذا حديث حسن غريب صحيح من سورة هود بسم الله الرحمن الرحيم وبه قال حدثنا أحمد بن بني قال حدثنا يزيد بن قال حدثنا حماد بن سلمة عن يحيى بن عطاء وكيع بن حدث عن عمه أبي رزين رضي الله عنه قال قلت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم أين كان ربنا قبل أن يخلق خلقه كم كان في عما ستر عما دي توجيه سب हमें उद्वारी था बस आदम तालीम और बसवा ऐसे समनो वक़्त अभी माता था वो हवा और मुमाफ़ो का वो हवा और हवा ना हवा से तभी कि क्या सर की हवा मुझे गलत हवाई बाद उसे हवाई ना हवीयुन आग़ाज़े तवुजी इस शेम कुछ उनकी हिकम से सनियत तके ताबादी तकोता मुहावा हवा पहला माना बाद न देखो بعد من هوا ويكون نسبت برتوای چې حبیون هغه د توجی اشم چې کوم ځای سنی هوا پکې وي هوا معنا اسم نو وخلق عرشه على الماء درم سو پیدا نو عرش د او پیاس کې فاصل نو ورپسې اشاره قال احمد قال يزيد ولا ليس معه شيء شابه هكذا يقول حماد بن سلمة وكيع بن حدث ويقول شهد الله عنه وكيع بن حدث هذا حديث حسن وبه قال حدثنا ابو هريره قال حدثنا معاويه عن وليد بن عبد الله عن ابي هريره موسى رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ان الله تبارك وتعالى يبني وربما الظالم حتى اذا لم يفلت وبين الفريدي ثم قرأ كذلك أخبرت كيدا على القرآن أهل القرآن هي ظالمة أهل الظالم دي هذا حديث حسن صحيح غير وقد رواه أسامة عن طريق نحو وقال ابني وبه قال حدثنا إبراهيم بن سعيد الدوري وعن أبي أسامة عن وليد بن عبد الله عن جدي أبي هريرة عن أبي موسى رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم نحوه وقال ابني ولم يشد عليه شد يولد يوم هلو نشتا مطلب يا ولي وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا أبو عامر الأقدي وعبد الملك بن عمرو قال حدثنا سليمان بن سفيان عن عبد الله بن دينار بن عمر عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال لما أثرتنا عن الله ومنهم شقي وسعيد سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم وقلت يا نبي الله صلى الله عليه وسلم قال ما نعمل ولا شيء قد قرب منه ولا شيء لم يقرب منه کله فراغت دراغله چې شقیان دي دوزخ ته باندې او څنګه وخت دي جنت ته ولي عمل سلکو قال بل على شيء قد قرب منه وایي په فراغت دراغله دي قلم په جاری دي پیسې لیکل شوی دی یا عمر او ما تاسو ته وایي دا فیصله او دا لیکل د الله پاک فیصله نه ده چې معمولی کته بداسه کې ویږي په خبره غیر اختیاري کې په فیصله ده او تکلیفي امور کې فیصله نه ده الله تعالی مخکې نه پاته او چې دا بس سعادت عمل کوي ځان سره لکه موږ چې رسولي کوي تاریخ رسولي خدا مجال او دا الله تعالی تاریخ مخکې معلوم مخکې خبره ده چې دا جهل او دا ابو بکر تاریخ لیکم سلی کما درستو نو ما چې لیکلو پر ما سره موافق دي خدا زمانه کې خو فیصله نه دا خدا کا تاریخ دی الله تعالی تاریخ کله معلوم مخکې نه معلوم دا سره مخکې لیکل ولكن كل ميسر لما خلق له ما شاء الله ولا فیصله ده توفا کوم شي له چې پیدا ہے سره پیدا ہے دا بس دې له پیدا ہے چې ته نیک عمل وکړي ما خلقت الجن والانس الا نو الله د لدې درکې نه پختا پیغمبرانه درته لګري معجزات را لګري کتابونه را لګري ما من مولود الا يولد على الفطره او اعضاء کی طاقت پیدا دی نو اس کی رکاوٹ نه جوړه فرشتہ ته الهام هم کوي بیا ولې نه کوي یعنی کمالو کا شبد هذا حديث حسن غريب من هذا الوجه لا نعرفه الا من حديث ابن الملك بن عمرو وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا ابو الحسن سمعت بن حرب عن ابراهيم وقد ورث عن عبد الله رضي الله عنه قال جاء رجل من النبي صلى الله عليه وسلم فقال اني عرفت امرأة باقصى المدينة واني اصبت منها ما دون ان امسها ولا هذا فاقض بي ما شئت فقال له عمر لقد سترك الله ولو سترت على نفسك فلك عليك المتاجوار وعمل سر
یا سبت ما وسره ارس کړي ثابت مې کړي د دینا اصول ما سوا د دینا اما سایو چې ما مې نه کړي باقي لا مستقبل ارس مې کړي دي نو وانا هذا فقال له عمر لقد صدق الله ورسول تعالى نفسك ولكن تعالى رسول الله عمر تعالى فتح له سلام عليه قد طلب الرجل فاتبعه رسول الله صلى الله عليه وسلم رجلا فدعاه الطائب من الذنب كلام من لا ذنب له او ان دم توبه أقم الصلاة ربنا يوسف من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين إلى آخر الآية فقال رجل من القوم أن له خاصة قال فللناس كبيرة والتوبة واسدين طائب او استومان شي بیا ورپسې منظم کی نو الله ګناهونه معاف کوي هذا حديث حسن صحيح ما كان رواه إسرائيل عن سماك إبراهيم عن محمد ورسول عبد الله رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم نحوه وروى شعبة عن سماك إبراهيم عن رسول عبد الله رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم نحوه وروى سفيان الثوري عن سماك إبراهيم عن عبد الرحمن بن يزيد عن عبد الله رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم مثله ورواية هؤلاء يصح من رواية التعليل بنسبة سفيان الثوري شابه قال حدثنا محمد بن يحيى الثوري قال حدثنا محمد بن يوسف عن سفيان الثوري عن الأعمش وسماك بن إبراهيم عن علقمة او د اسود د دوارو نو د دیواله اسود دی ومولانا تاسو د مخکې ویل چې تعامل کړ ځکه اسود او علقمه دواړه د عبد الله مسعود شاګردان دي دواړه د ابراهيم سمان کړي شابه عن عبد الله رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم نحوه بمعناه وبه قال حدثنا محمد بن غيلان قال حدثنا موسى وقال ابراهيم فسن استاذ عبد الرحمن بن يزيد راغي شابه عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم نحوه بمعناه ولم يذكر بين الأعمشي فقد روى سليمان التيمي هذا الحديث عن ابي عثمان النهدي عن ابن مسعود رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا يحيى بن سعيد سليمان التيمي عن ابي عثمان بن مسعود رضي الله عنه وذيك عمش من يستدير وسطني كي حتى لنا صام من امرأة قبلة حرام بعد النبي صلى الله عليه وسلم من ناس صفته كاشفه دي لقد قبل قبله حرام فسأله عن كفارة أخرجت في صلاة طرفي النار وزرف من الليل الآية يا دوما سري مراد دي شابسي شابسي يا رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لك ولمن عمل لي من أمتي هذا حديث حسن صحيح وبه قال حدثنا عبد الرحمن قال حدثنا حسين بن علي وفي عن زائدة عن الملك بن عمر عن عبد الرحمن بن أبي ليلى عن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم رأيت رجلا بين يمينه امرأة وليس بينهما أجنبيين فليس يأتي الرجل إلى امرأته شيء إلا قد أتاه غيره إلا أنه لم قال فأنزل الله من صلاة طرفي النار وزرف من الليل حتى إن سيأتي ذلك ذكرى للذاكرين فأمره يتوسل ويصلي قال معاذ فقلت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم يده خاتم من عامة قال أمرنا عامة على حديث ليس إسناده من يعني اقبل باب کی تخصیص دا مورد پورے مکہ ہوا بل اقبل باب کی عام ارسو کی دا جیمان بغیر لمس وغیرہ کی توبہ واسی بس حکم عام جو عبد الرحمن النبي لا لم يسمع معاذ بن جبل رضي الله عنه ومعاذ بن جبل مات في خلاف عمر رضي الله عنه وقتل عمر رضي الله عنه عبد الرحمن النبي لا غلام صغير ابن 6 سنين فقد روى عمر رضي الله عنه وروى شعبة هذا الحديث عن مالك بن علي عن عبد الرحمن النبي عن النبي صلى الله عليه وسلم مرسلا وبه قال حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن قال اخبرنا يزيد بن هارون قال اخبرنا قيس بن النبي عن عبد الله بن وهب عن مسلم بن وحده النبي رضي الله عنه قال اتتني امرأة ترضى وزوجا قبلت اني في البيت امرأة اقيم منه فدخلت معي في البيت فاهويت الا فقبلتها فاتيت بابا بن ملكت ذلك له فقال انصر على نفسك وتب ولا تخبر احدا ولم اصبر فاتيت عمر فذكرت ذلك له فقال انصر على نفسك وتب ولا تخبر احدا ولم اصبر فاتيت النبي صلى الله عليه وسلم فذكرت ذلك له فقال له وقد تعزل في سبيل الله مجاهد تخلف د خدای قلال کې په اهل کې په مثل د دیو وکړ خدا او جهاد الله جهاد دې د خلک خیال ساتلې وي دا خدمت نو دا چې دی وسره حتی تمنا دې سړي تمنا او چې لم يكن اسلم الا تلك الساعه دې دې مخکې مسلمان نه وي اوس په فکرو کې څه ګناه وکړ به معاف شي شابه دې حتى انه من اهل النار قال وقف رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى وحي وقال كده مخکې دا سړي په هم کې نازل دي کېږي چې دا مغایو سړي په تعبیرات مختلف یا کېږي چې هغه جدا وي مولانا پیغمبر مبارک سره کته دی نه کایت په دماغ کې معلومه چې د سوچ او فکر وکي دا سړی د څومانه شي شابه دې واقع صلوات ربنا علیه ان الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين قال ابن مسعود رضي الله عنه قال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم على هذا خاص الناس عامة قال بل الناس عامة
هذا حديث حسن صحيح مالك بن قيس بن ربيع صاحب وكيع بن ربيع ورسول بن عبد الله. هذا حديث من رواية بن قيس بن ربيع. وفي الباب عن محمد وعن بن نصر وعن سلم مالك رضي الله عنه واليسري اسمه كعب بن عمرو رضي الله عنه. سورة يوسف بسم الله الرحمن الرحيم. وبه قال حدثنا حسين بن وبه قال حدثنا حسين بن وليد الخزاعي قال حدثنا محمد بن عمرو عن ابي سلمة عن ابي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان الكريم من الكريم يوسف يعقوب بن اسحاق بن ابراهيم ورسولنا پیغمبران دي قال ولك بسم ما بس يوسف بن جاء رسول الله يوسف عليه السلام ته جیل ته تړل راځي په بادشاہ دی غواړي وی فاسأل ما بال نسبة الله لقطعني أن يكون أول زمان مدرس الباقي معلومة شروع كواذا دونا بدأ يجي كورنتي على كلام تو پیغمبر مبارک وای وکما تا استاد راغلی ما چې ما بدانو وي دا پیغمبر پر تواضع دا دغه تواضع کدا حالت ولور پاک ته پیغمبر دا چاته خدای پر تواضع وکړه ثم قال جاء رسول الله إلى ربك فسأل خطوان أيديهم نقال ورحمة الله على كان إلى ركن شديد فما بعث الله من بعد من قومه لو كان لي بكم قوة فاصبر طاقة مني هذا ماذا من معلومة كما شاء الله أو آوي يا راجي شبه إلى ركن شديد مزبوط ركن دركن وقلت بمرادنا قوم كقوم مني هذا قوم نو بلا علاقة كنا لا قريبة تدري نو ده دانو فقال رحمة الله پیغمبر ندی وقت بالله بروسه پکار لبنا خبرنا ولكن پیغمبر شان سره مناسب ندی وما بعث الله من بعد نبيا الا في ذروة من قومه يا ذروة خپل قوم مسبوق عليه سوکا وجدت مضبوط قوم سوکا د ارشیوی وجدت غاریا قوم جاء مضبوط شيوي شابته وبه قال حدثنا ابو بكر قال حدثنا عبد الرحمن عن محمد بن عمرو بن حديث البزي بن موسى الى انه قال عبد الله بن ربيع الى جبروت من قومه كثرت تويها وكان بعد صوم الوالد البزي بن موسى هذا الحديث المشهور سورة الرعد بسم الله الرحمن الرحيم. وبه قال حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن قال اخبرنا ابو عن عبد الله بن وليد وكان يقول في بني اجل عن بكير بن شهاب عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنه قال قد يقول النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا ابا القاسم اخبرنا عن الرعد ما هو قال ملك من الملائكه موكل بالسحاب معه مقرر دي اورياته معه مخارج تقول شابكنا دي خلق يقدر دوري بل شابك دوريات بيوجد شلوي اپراپ دین دا دا شابک خدا دی او دا چې جغوي دا دا اوازونه دي د اوریس په شړینا يسوق بها صحابه ان شاء الله مبارك فما رسول الذين يسمعوا قال تجربوا بصحابه ذات الشعور الى حيث مرا قالوا صدقت قالوا فوقنا ما حرم اسرائيل على نفسه الارض شړینا عائشه كان من نسب من شيء يلائم الى يوم الخالد نساء متعلقه رغبتوي نسب الف مقصوره دي نصاب عليم مقصورة دي إلا يحمل بالوالبان أمر ذلك حقا دا ولا مناسب لکلا گرم دي او داسي بیماری لگرم خلاق خلق نجربونا بلاو کی دنی وجن حرمها او دي خشیو نو بس بداني حرام کرم انا خشی بدان حرام دي نظر كيما قالوا صدق هذا حديث حسن صحيح غريب. وبه قال حدثنا محمود بن عداش البغدادي قال حدثنا سيد بن محمد الثوري عن نعمانية النبي صلى الله عليه وسلم رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم في قوله والفضل ما على قوم في لغة قال النبل والفارس والحل والحارس كجوري دا قال يوم بسم كمزور كجوري فارسي بده حلوة بس حامل كجوري بوقتا هذا حديث حسن غريب نقل زيد بن ابي وليس نعمانية وهذا وسيد بن محمد وهو مالك محمد وعقام نقل منه وابن سفيان الثوري سورة إبراهيم بسم الله الرحمن الرحيم. وبه قال حدثنا عبد الرحمن قال حدثنا ابن الوليد قال حدثنا عباد بن سلمة عن شعيب بن حبحابي عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن عن علي رضي فقال مثل كلمة طيبة كشجرة طيبة أخرج ثابت وفرع بالسماء تؤتي كل حين بإذن ربها قال إن نحن مثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة تجد من فوق الأرض معمولی و سلام جنگی روزی حلدنا مبیر کا کوڑا ہوتا ہے یاد ہے دیکھا درکوٹی مانٹے عمری بری نری تریخ شہر بری زنگیونو بری سحراگانو کی بھی مڑابونی بری جدا چیزی مڑابونی اسوا بیر عمری کا کوڑا وڑا مانٹا چی تمرائی ورکوٹے خطا کے بس دکتا کا زیادی اور کدا خطا کی پاہی جاری تریخ شہر
ورپس اشارہ قال فأخبرت بذلك فالعلي فقال صدر واصنا وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا ابو بن شعيب بن الحبحاب مضبوط ای دارا کی کلمہ شہادت مضبوط شعر ہے جنت تبد سر رسی او ہر وقت میں وہ ورکی اوچت نبی ناتونم کشه من تشبیه مسلمان نه ورکی شیء مثلا او دا بیکار بوده خوراک کرنے نہیں خود حیوانات پوری نے انسان پوری او سب قرار نشي لا تدور روزي دا کارانګي د دنیا د څومره عامات چې په خپل کې کړی د سترګې ریپورت کې ډېر پیدا په دمه پیدا پاتې نشته ورپسې ان نبی اسلام مالک رضی الله عنه صحابه بمعنى ولم يفهم ولم يذكر ولا بالعيني وهذا صحابه من حديث حماد بن سلمة ورواه غير واحد من هذا وهو مولانا واحد رواه غير حماد بن سلمة ورواه محمد بن سلمة غير واحد ولم يفهمه وبه قال حدثنا احمد بن عبد الغني قال حدثنا محمد بن سلمة وشعيب بن الحبحابي على انس بن مالك رضي الله عنه وارضاه حديث عبد الله بن بكر بن شعيب بن الحبحابي ولم يفهمه وبه قال حدثنا محمد بن غيلان قال حدثنا ابو داود قال حدثنا شعبة قال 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 سمعت سعد بن عبيد يحدث البراء رضي الله عنه وعن النبي صلى الله عليه وسلم بقوله يثبت الله الذين امنوا بالقول الثابت في الحياه الدنيا وفي الاخره قال في القول اذا قيل له من ربك وما دينك ومن نبيك هذا حديث حسن صحيح وفيه قال حدثنا النبي عمر قال حدثنا سفيان عن داود بن ابي هند عن الشامي عن مسروق قالت عائشه رضي الله عنها هذه الايه يوم تبدل الارض غير الارض قالت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم فان يكون النساء على الصراط خلق بقرات المسلمان او سبب دوزخ ته ورځي دا څنګه په بدل شي ختم بشي دې مخله ډوړې جوړي جنتيان باندې وګوري دا هذا حديث محمد صحيح وقال من غير هذا وجه عائشة رضي الله عنها سورة الحجر بسم الله الرحمن الرحيم وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا محمد بن يسر الداني عن ابن مالك عن ابي الحوزاني عن ابن عباس رضي الله عنه قال كانت امرأة تصلي خلف رسول الله صلى الله عليه وسلم حسنا من احسن الناس فكان بعض القوم يتقدم حتى يقول في الصف الاول الى الله كده ونبي او بعض المنافقين هغه برستو مطلب په مؤخر کې جو رکوع به کوله د ځان نه به وتا کاته منافقین ودر تو لګي کې نه دي کنه ډاکټر کې هغه لاسونه داسې کړی خلکو تخکاره کې چې ما ځان ټیم کړی نه دې واخذ وته باندې کلام له بیان کړه انزل الله تعالى وقال المستقدمين منكم وقال المساخرين وواجب المسلمين على الحديث عن ابن مالك عن ابن الجوزاء نحو المذكور عن ابن عباس رضي الله عنه وقال اشبه ان يكون اصح من حديث نوح وبه قال حدثنا عبد المؤمن قال حدثنا عثمان بن قران مالك بن جبير عن جبير بن عمر رضي الله عنه قال عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لجهنم سبق ابواب باب من ال من سل السيف على امتي وقال على امه محمد صلى الله عليه وسلم على حديث مالك قال له بس امه انتشار وجغل بهذا الايمان لا نعرف الا من حديث مالك بن جبير وبه قال حدثنا عبد المؤمن قال حدثنا مولى الحنفي عن ابي ذئب الكفري عن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الحمد لله ام القران وام الكتاب وسبع المثاني على حديث صحيح وبه قال حدثنا حسين بن حريث قال حدثنا الفضل بن مسعود بن حميد بن جعفر عن علي بن عبد الرحمن عن ابي هريره عن ابي بن كعب رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما انزل الله في التوراه والانجيل بكون القران ويسبع المثاني وهي مقسومة بين وبين عبد والعبد مسألة وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا عبد العزيز بن محمد عن علي بن عبد الرحمن عن ابي هريره رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم خرج على ابي ويصلي فذكر نحو معنى وحديث عبد العزيز بن محمد اطول وثقه وهذا وهذا صح من حديث عبد الحميد بن جعفر ما قال رواه عن علي بن عبد الرحمن وبه قال حدثنا محمد بن اسماعيل قال حدثنا احمد بن ابي طيب قال حدثنا مسعود بن سلام عن ابن قيس بن عطيه عن ابي سعيد الخدري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اتقوا مرة المؤمن فانه ينظر بنور الله ينظر بنور الله الله تعالى هم ولكن وتقدير القائم ثم قال النبي ذلك الايات المتوسمين هذا حديث توسم دا الله په ذات او په قدرتونو کې سوچ او فکر کوونکی خلک ابو ته الله الهام دی لا اعلم الا من هذا الوجه وقد روي عن مدعي في تفسير هذه الايه ان في ذلك الايه المتوسمين قال المتفرزين يا رب الله بايتونو قدرتونو کې سوچونو او فکرونه کوي الله الهام کوي قرآن شریف کې الله نبی والذین جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين اللي مدد كيما وبه قال حدثنا احمد بن عبد الغني قال حدثنا المعتمر عن ليس النبي سليمان بن شهران بن مالك رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم بقوله لنسألنهم اجمعين عما كانوا يعملون قال قول لا اله الا الله وهذا حديث غريب انما اعرف من حديث ليس النبي سليمان وقد رواه عبد الله بن ادريس عن ليس النبي سليمان بن شهران بن مالك رضي الله عنه نحوه ولم يرفعه
من سورة النحل بسم الله الرحمن الرحيم. وبه قال حدثنا عبد المحمد قال حدثنا علي بن عاصم بن بكير قال حدثنا عبد الله بن عمر رضي الله عنه قال سمعت عمر بن الخطاب رضي الله عنه يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم 4 قبل الظهر بعد الزوال تؤخذ من الليل من صلاة السحر. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وليس من شيء الا ويسبح الله تلك الساعات. فقرأت فينظر الى الولد الذي وشمال سجد لله وهم داخلون. الله تذلك ولك الله تتابعك ولك تابعين امام. هذا حديث قريب من عارف الله من حديث علي بن عاصم. سور الناس بالاختيار كنا الله فحكم اولي والقصيد جان. وبه قال حدثنا وقال حسين بن حريق قال حدثنا الفضل بن مسعود عيسى بن عبيد بن ربيع كان سنة بالعالية. قال حدثني ابي بن كعب رضي الله عنه قال لما كان يوم احد نصيب من الانصار 64 رجلا ناجين 6 من لا شيطان جوان. وسألوا به فقال الانصار لئن اصبنا منهم يوما مثل هذا لنربين عليهم. قال فلما كان لنربين فدي بنو زيادتي زیادې څه دوی د حضرت حمزه سره چې کوم عمل کړی نه زیات ورسره شابته. قال فلما كان يوم فتح مكة فأنزل الله تعالى وإن أخذتم بابل مثل عاقلوا بمثل ما عوقبتم به وسم اختيار له ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. فصبر يقام. فقال رجل فكفوا عن القوم قومنا بانشه تموعي ما فيه إلا 4 سرور كسان دا سرور نو دا ډیرو سو کته یادې سو دوله سیادې ودا سرور پکې غټو دا هغه چې مسلمانان شو بیا محتاج شو او دا حضور پاک خلاف بیا هغه کولې هغه مباح الدم شابته. هذا حديث حسن غريب من حديث ابي بن كعب رضي الله عنه سورة بني إسرائيل بسم الله الرحمن الرحيم. وبه قال حدثنا محمد بن غيلان قال حدثنا عبد الرزاق قال حدثنا ابو الزهري قال حدثنا سعيد بن مسيب عن ابي هريره رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم حين ارسل بي لقيت موسى قال فنعته قيلادا قال حسبنا عند موسى صرف فنعته حضور پاک صفات بیان فنعت النبي صلى الله عليه وسلم فاذا هو رجل هو مقدر کا حسب تو ربی خیال کو دا الفاظ یہ روزه کداوی مستریب درمیانہ خط والا الرجل راس سر منزول کے واسطہ تکل شنو قبیله سړو پشان دیوان. قال ولقد عيسى متشکل لیدل نو سرود ولا لم هغه شکل متشکل کله کوم حقيقي شکل وکړه شابه دیوان. قال فرعون قال ربنا نحن كان خرج من ديماس عن الحمام درمیانا ربعا نبي غټنا نه مری ها رايت ابراهيم قال واشهد حمام نراوتی لمبلې یوم ولدي بي قال واشهد اولاد ما پشان دیوان. قال وأتيت بناء أحدهما لبن والآخر فيه خمر وقيل لي خذ أيهما شئت فأخذت اللبن فاشربت وللبن في طريق غذاء لما نتمكن به في طريق غذاء لبن سړی نه تنګي د خوراک کار کوي د اوبو کار کوي وجود قوتونه مرګي یو دې چې دوه دلو خو بیا د سړی نه وخه ما چې دوه کار پر د پسې بیا مرده خوشاله زود هزار ممدي هر جا سره مناسب دي د قرانګي اسلام او ایمان دغه اوصاف دي او خمر څه دی او سبب د وخت د گمراهۍ ده تو کوس کې دماغ ولا فاسد دي وجود ولا فاسد دی ګړې وړې وي متیاده ته بیږي ورپسې تمارا اخر دې مرید دې بدر او صوت البدر دا ما انك لو اخذ الخبر قوت وتك هذا حديث حسن صحيح به قال حدثنا عيسى بن مسعود قال حدثنا عبد الرزاق قال حدثنا ابو قتاده عن النبي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم اوتي بالبراق لکه برق په جان سپین دی یا د برق باندې تیز رفتار دا د خر نه اوچت او د قطر نه راټول شو. دوی مدیرو خلکو قربان جوړ کړي د براق په باندې په پوسټرو کې اسلام په کورونو کې لګولي خیال نه دی براق په شکل یو خاصه جوړ کړي او وزرې ولا جوړ کړي او مخې ولا د خشته دی نه جوړ کړي دا ډېر نه توحید د پیغمبر حضور پاک په جنې په وجود چې مخې د خشته جنې باغی په زور لیکول بس هغه دی ډېرو پوسټرو کې خلکو په کورونو کې اعلان کړی دي دا براق یو پرلین تصویر یې جوړ کړی د دې ما د درې تفسیر او خلکو ختم کړ او والا په کورونو کې خلکو چې ډېر وینار کړ دا خاصه اس شکل او د خشته جنې مخې ولا جوړ کړی حضور پاک په شان کې رسول الله ټول ګناه ده بعد خلکو دا پردي اوس بڑے پوسټر کې پردي خبر کا ټوکړه غاټ او باقي شي خلاف ټول دي او دا پیغمبر علیه السلام خبر خدای مو به خو واسه تاسو دې درنه پورې مورخین په دې اختلاف کې د کیفیت د خبر څنګه لیکن خدای کوته برابر دی نشته دا او خلک ورته نه کیږي نو دا
قبر مبارک نه دیوال دی او د هغې دیوال نه اخوا بل دیوال دی د هغه دواړو چې دارې منځ کې وي قبر نن پورې سعودي تاریخ ته پته نه لګي چې کوم کیفیت باندې څوک یو کیفیت یادوي څوک بل دا فردي قبرونه چې پردي قبر د تصویر ستري او هغې ته د پیغمبر قبر وسونه لوی ګمراهي دا ټول دروغ وباسي چا د حضور پاک مبارک دا سپلې نقشه جوړه کړې ده او ښه مزېداره مزینه نقشې کې د خیال او ټاکي دي پکې هلکه هغه زمانه کې دا سپلې هغه زمانه کې دا قسمه سپلې او موږ ته په احادیثو کې راځي چې قبالان وایي دا ورته یو قبال والا جوړه کړې او شاته یې پکې نقشې جوړې کړې هغه د ساده زمانه دا ټول دروغ وایي دا خلکو جوړ کړي د ځانه او د حضور پاک ته نسبت کوي دا تصویرونه مه ساتئ دا ګناه ده او دا ښه شی نه دی ورپسې شه ليلة مسري به والجمال والجمال لقام يشوله فلك قيدته وتوي مسرج الدين به فاستصعب مسبيه وكفر بغفر صعب صحوالي توي صحوالي لك الأسرابي بتوكونا منكونا وبي فقالوا جيب أبي محمد تفعل ماذا نبی السلام سره دا شل کې وما ركبك دربان سوري نه درکړي یا او باندې کې چې غره ماضي تحققا دا کلم على الله من بدنا فرفض او به جهاد الاخوالنا او کته جبريل قران سره ولې خبره کوي دغه اپوي کې دا حیوانات کوي سليمان عليه السلام په حیوانات سره خبره نه کوي باندې باندې کوي نه او ساسای سے کوبرا کې لیکلي دي دلته اگر چې روایت کمزور دي عوام ته نه چې کمزور دي عوام ته په تفسیر کې وایي هغه ته موږ کمزور ټکي نه وایي او تاسو ته وایم کمزور دي روایت چې بیا دې مراد سوال وکړو چې د دې لپاره مې دا وکړ چې زما یو درخواست دی رسول الله مبارک ما په جنت کې خپل مرکب قبول نبی علیہ السلام چې ما ته دا خبره قبول ده ورپسې شه او خبرې مراد په موجوده پیغمبر هذا حديث محمد وعليكم وعليكم الا من حديث عبد الرزاق وبه قال حدثنا يعقوب بن ابراهيم الدولي قال حدثنا ابو زبير عن زبير بن جنادة عن ابن بريدة عن ابي رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من دخل الى بيت المقدس قال جبريل كل اسبوع قال ابن المختار کې په کوته اشاره او حضور ورکو یو کان هغه کان د سوره نو چې پیغمبران براتل نو په رسول کې به خپل اس پړې ورکه یاد او نه یې په تعالی ما باندې شوی و نو جبريل دور ورکا رسول کولا او پرنو براقي او پورې وتاړه وشد به القرآن هذا حديث قريب هذا کی سورې او کلمه کی سورې بندو هغه کولا وبه قال حدثنا ابو جبل قال حدثنا ليس عبد الله السوري القرآن کې متشبي سے رحمت الله علیه په دې انداز واقع لیکل ویګم واقع کې ابو سفیان او د ابو سفیان د ابو سفیان د حضور پاک متعلق معلومات نشته الحدیث هرقل کې ویلي د ابو سفیان نه هرقل ابو سفیان وته ویسه خو یو نه خبره کړې ده ویسه وی چې د په لږ سات کې بیت المقدس ته راغلی مې دا ده او بیا د په واپس تللی مطلب دا چې دا خبره په منلو نه ده نو دا هرقل مبزبن شي نو فورا د هرقل شاته یو عالم ولاړو په مجلس کې ویسه ته د تاسو کې دا کوم واقعیا ده ابو سفیان ته تاسو کې دا کوم میاشت او کوم واقعیا ده ایو حافظه مضبوط دی ودا پلان کې مې او پلان کې ور دی یاد دی ابو دا بابا وته وی هرقل ته ویل ټیک وي ودی بیت المقدس کې هغه واقعیا خادمو دا چې کوم ور دی یاد دی نو موږ یو ځل د ماسوتان په خپل عبادت وکړو نو دروازه مرکزی نه بندې ده نو ما زور ورکونه بندې ده نو ما فور نجارا دا وخت چې تاسو راځي دروازه نه بندېږي چې دا بند بیا وی کراله وی کړه نو د دروازې د پاسه را درشل دي دا راکته شوی دې نیولې و دروازه بیا یو چې دا اوس نه کېږي دا دروازه کار دی او سار به دا پاله چې ته نو دروازه وکړای دا کله پاله کته شوی د پاله د پاسه دی وای نو یا دروازه ما نه کولو پاتې شو وسار کړه او دروازې له کوته یو څه سم بند شو بیمه کې دا د خدای سوفنه یک بندر اتن الله او عذاب کولو ساتل وی چې بیا بار وته نو وی دا دروازې د جمعات مخه ته هغه کمرتي غوا او پیغمبرانو ورپورې سالو ځړل وی هغه کې رسول کولاو شوی و او هغه دیګي باندې دا سالوی د تړلو دا
ثابت کړی هغه نه خریده او دا هغه خوا کې دا اس د سوما د خپې د سومانو نښې مې د دې خوا ویلې چې کومه شپه یادې وي دغه شپه وه دا معرف القرآن کې مفتي جبیر رحمت الله علیه لیکلي دي وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا ليس بن قيان سوريان ابي سلمة عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لما نزل دې په دما قریش کې د نه درې ولدا د ویخه واقعا د خود په خود ترتیب او عثمان نو چې ما هیګا امریکا ته تل برتانی ته تل علماء تکلیف شي قمت في الحجر فحربين في ودري دما فجل اقيمات التي متوعه بيت المقدس جمعات کم دی یو خاص څنګه دی یو خاص دروازې څنګه دی نو چې څوک د شپې او د تلار شي هغه ته خیال دي خو ما به ما ته پته لګي خو دې زما تکلیف کوي نو ودرې دما نو الله ما ته بیت المقدس راښکار وما بفرق أخبرهم عن آياته وتمنى ذلك ألا لا توخوا شبه هذا حديث حسن صحيح في الباب عن مالك بن سوسة وابي سعيد بن عباس وابي ذر بن مسعود رضي الله عنهم وبه قال حدثنا ابن ابي عمر قال حدثنا سفيان بن دينار عن جابر بن عباس رضي الله عنه بقوله تعالى وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس قال يرى عن تبيض خوب ندي خوب كده زري يعني عائشة صديقة منكرة ده قوي ده معراج ما نامي وي وإذا نقوم لنقوم للقوم وانا ولي الله قرآن شريف تعبير پر رؤيا کړي دي مقصوده سره لیکن ما تاسو ته وی چې فتنه پر لناس د خوب دې سبب د فتنې نه کړی بعد رسول الله مسلمانان مرتد شو او کافرانو مې اعتراضونه وکړل رؤيا عین دي او کتبه یعنی سره دي هماوي چې دسترګو هغه لیدل چې خالق للعادت دا غینه پر رؤيا تعبیر دي چې د خوب خالق للعادت ولي النبي صلى الله عليه وسلم ليس المسلم الى بيت المقدس وشجره الملعونه في القران غير المالك ثم جرى وتويمان جرى ترى خندا ازغيم دي باكستان لتيري جنا شباب به قال حدثنا عبيد بن اسباط بن محمد القرشي الكوفي قال حدثنا بان ما شاء النبي صلى الله عليه وسلم رضي الله عنه وعن النبي صلى الله عليه وسلم بقوله تعالى وقران الفجر ان قران الفجر كان مشهودا اشهد ملائكه الليل وملائكه النهار هذا حديث حسن صحيح ورواه مسلم عن النبي صلى الله عليه وسلم وابي سعيد رضي الله عنه وعن النبي صلى الله عليه وسلم وبه قال حدثنا بذلك علي بن محمد قال حدثنا علي بن مسلم لا وجه ذكر نحوه وبه قال حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن قال حدثنا عبيد الله بن موسى عن اسرائيل عن السدي عن ابي هريره رضي الله عنه وعن النبي صلى الله عليه وسلم بقوله تعالى يوم ندعو كل اناس بامامهم قال يدعو احدهم فيعطى كتابه بيمينه ويمد له بجسمه 60 ذراعا ويبيض وجهه امام بيجي ذلك ويجعل على راسه تاج من الأولين يتلأله فيدلو إلى أصحابه فيراه من موضع فيقول القوم مشرك كم نيك سارينها اللهم إنا بهذا وبارك لنا بهذا حتى يوم فيقول اللهم اشهد لكل رجل من وأما الكافر فيصوم وجهه كافر كذا يوم مشر كذا جابها ويبدله في جسمه 60 ذراعا على سرنا ويلبس تاجا فيراه أصحابه فيقول نعوذ بالله من شر هذا اللهم لا تأتنا بهذا فقال فيقولون اللهم اهدي فيقول أمدكم الله بين كل رجل منكم إن هذا وإذا إمام نقوم مور مرادة وقيامات مراد بخلا بعد المفسرين هم لكذا قيامات مراد بخلق بمور بلي بلان كذا بلان كذا بيولي وإذا كده عيسى عليه السلام بلان نشتغل لو صحابة أو يبلدالي جزالية بلدنا لا أخبادلي نبلا كي بلين هذا الشرم لازم امام نقوم دا ټول غلطي خبرې دي خاص امام نه مراد څوک دی پیشوا د قوم مشر پلان کې او دا قوم دی راشي دا قوم ملګري دی راشي متبعين او عیسی علیه السلام مستثنا دی او کته چې هغه مور نشته په پلان نشته په مور نو ادم ازم بیا مور کړ پاړه دی دا ضروري هغه بیا ادم سره کاوه بلی او عیسی ابن مریم سره عیسی او ابن ثانیہ هغه مولانا صاحب هغه خو چې دا چا په بستر پیدا دي ځاني ته نسبت نه کیږي هغه ته نسبت کیږي او کوم داسې وي چې دا هغه نه انتفاع شي لکه د ملعون دا دغه ویلي دا سوته ویلي عن ولا احسن یا ناباد یا بیواده مرسل به ویلي دې څه خبره دا باندې مستثنا شي هم هذا حديث غريب تدريد يا فلان ابن فلان يا فلان ابن فلان والسدي اسمه اسماعيل بن عبد الرحمن وبه قال حدثنا ابو هريره قال
عن ابن ابي نجير عن مجاهد عن ابي بكر بن مسعود رضي الله عنه قال دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم في اخر الفتح وحول الكعبه 360 نصبا فجعل النبي صلى الله عليه وسلم يقرا بمسد بيده وربما قال بحوض يقول جاء الحق وزار الباطل ان الباطل كان زهوقا جاء الحق وبين الباطل وبارك هذا حديث حسن صحيح. وفي عن عمر رضي الله عنهما به قال حدثنا احمد بن منيع قال حدثنا جرير بن ابو سلمة في ضميانه عن ابي عن ابن عباس رضي الله عنهما قال كان النبي صلى الله عليه وسلم بمكة ثم امر بالهجر ونزلت عليه وقر بدخل دخل صدر واخرجكم من صدر وجعل لكم سلطانا نصيرا. هذا حديث حسن صحيح. وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا يحيى بن زكريا بن ابي سعيد عن داوود بن ابي عن ابن عباس رضي الله عنه قال قريش من يهود كل شيء نسأل عن هذا الرجل فقال سألوا عن الروح فسألوا عن الروح فأنزل الله تعالى ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. والروح من أمر ربي، روح من أمر ربي ده عالم أمر ده عالم خلق ده موجودة ده أو عالم أمر تتبي لكي ده الله ده أمر عالم بس عالم أمر سرطانه ده عالم خلق سرطانه نجد بلا تقويه عالم أمر سيدنا ده مزيهن كده يا أمر من أمر ربي جواب يقول في روح وجسم دي او تصرف ده بدن سره دي تصرف ده تدبير او ده تدبير او ده تعلق جسد سره دي تعلق ده تدبير او تصرف جسم لطيف له تعلق بالبدن تعلق التدبير والتصرف لكن كيف كده كم ذكره زي طبعا مثلا يقول الجواب والكلام قالوا اوتيتم من العلم الا قليلا تاسو هغه علم چې ادراک به وکړي تاسو هغه علم نه چې د روح ادراک به وکړي دا علم نشته لکه ماشوم چې راشي د روبه درجه طالب او دا دوی ما ته تقدیر کوي یا دا مثلا یو حدیث یا امام باندې کوي حالانکه دا هغه ادراک علم قالوا اوتينا علما كبيرا اوتينا توراة وأوتينا توراة وقد اوتي خيرا كبيرا فقتلت كل لو كان محمدا لكلمات ربنا هذا حديث محمد صحيح قريب من هذا الوجه. وبه قال حدثنا علي بن حجر يحيى بن زكريا بمتفرد قال حدثنا عيسى بن يونس عن ابراهيم عن عبد الله رضي الله عنه قال ابراهيم كان النبي صلى الله عليه وسلم بحادثة المدينة ويتوكل على عصير البر فقال بين بركين اليهود فقال بعض الناس فقال بعض الناس تسألوا فإنه يسمعكم ما تكرهون فقال يا أبا القاسم حدثنا عن الروح فقال النبي صلى الله عليه وسلم سأل أربعة أصحاب إلى السماء فأردت أنه يوحى إليه حتى أسمع وحيكم فقال الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. هذا حديث حسن صحيح. وبه قال حدثنا عبد المحمد قال حدثنا حسن بن موسى وسليمان بن محرم قال حدثنا عباد بن سلمة عن علي بن سيدنا رسول خالد بن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يحشر الناس يوم القيامة ثلاثة أصحاب سلة مشاة يوم بيادر هم اوباد برکبارن باندې کو اعمال وسوار وي او دا به خپل میاں کې قسمونه دي څوک په یو سر یو سوري څوک په یو وسواري څوک په یو درې سواري وسنفن على وجوههم دا مخکې نه کاندي او دا مستنی کافران ومخونو برواني كيف يمشون على وجوههم قال ان اللي يمشاهم على اقدامهم عادله بمخيره يا بسيام أما إنهم يتقولون وجوههم إلى الأرض ودرش إلى غنينا لا سنا بكار نكى في بلاد غنى لري لكن معلومي كذا شيء الله بدو جلال كمودين جوري كذا غنى سات أو الغيبة ولا كذا كذا غيبة ما في روان الله المسائل. هذا حديث حسن وقال رواه غير عن توصل النبي عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم شيئا من هذا. وبه قال حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا يزيد بن عمر قال حدثنا باز بن حكيم عن أبي عن جده رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنكم معشرون رجال وركبان وتجرون على وجوهكم. هذا حديث حسن. وبه قال حدثنا محمد بن غيلان قال حدثنا يزيد بن عمر وابو داود بن الوليد اللفظ لفظ يزيد والمعنى واحد. مخرواني أو تنبرا كان تنبرا ما تدرون قال مسلمون بذلك واجب والمغفرة كاهنا. عن شعبة عن عبد الله بن سلمة عن سفان بن عسار المرادي رضي الله عنه عن اليهوديين قال أحدهم عن صاحبه اذهب بنا إلى هذا النبي صلى الله عليه وسلم فقال لا تقل نبي فإنه أن يسمع تقول نبي. ما يكذا نقول الطبيب كل كلامه كبر خشالة بشيء ولا خشالة ويجد ما نقول منيها. كانت له 4 أعين. فأتى النبي صلى الله عليه وسلم وسأله عن قول الله تعالى ولقد آتيناكم 6 آيات بينات فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تشركوا بالله شيئا ولا تزنوا
امرأة النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا تسرق ولا تحصن ولا تمشي بريء إلى سلطان فيقول دي بس جاء لك إيماندار بغلطيو كان يفريم غريب بيبوتا بل تلي بيبوتا ما شاء ولا تأكلوا الربا وترتبوا محصنات ولا تذلوا من السحب جهاد نمت نويا فاغنها آيات نمرادانا أحكامنا وتذكر كم أو يا ذكر آيات نغنها معجزات دي يدي بيزاو أسواء وغيرها تفاتيح وقملة دم آيات مفصلة يا نور نهر سيدون دي رامين دي ذكر كري يا نسيان يا اختصار يا بلا وجه أو دي وتزياد سيدون ذكر كري شك شعبة وعليكم من خاصة لا تعلم بالسرد الله قال إذا وجه تاسو ایمان نه وروړل یو کار مو به ظلم کومه کوي نه دې جمعې پر کوم ګناه کوړې نه ګناه دې دې نقصان د خالي پر ځم کوي فقط بلا یده ورته دې کې ما خبره کړې وکړه دا خو په ولا کول نو دی وای دا خو کافر دی کافر کله پیغمبر په مخ کې عمل کوي نه متقرر نه کافر د پیغمبر د ذات سره د ګناه عمل نشي خپل میانس کې د ګناه عمل کوي او پیغمبر په چپ شو دا تقریر نه دی خدا عمل چا سره کړی د پیغمبر ذات سره نو که تقریر د لاس او د خپل ګناه وي یا شرکیات کې داخل وي یا شایبه د شرک نو بیا ورته پیغمبر په چپ خپل میانس کې کوي ما ولې راتنه پیغمبر ورپسې جام قال اشهد انك نبي قال ما انكم ان تسلما ولې تما اختیار نه کوي قال ان داوود تعلق الجامع شبي اولاد هغه پیغمبر موږ یې یو کوم اسلام ورو نه دي چې تاسو خدا غیر پیغمبر انتظار وکړو د ایمان بل پیغمبر نو غلبای موږ امرګي درو وایي داوود علیه السلام چې کوم اخیری پیغمبر یې کړی رسول الله مبارک دی ورپسې وبه قال حدثنا ابو محمد قال حدثنا سليمان بن داوود عن شعبة عن ابي بشر عن سعيد بن جبير بن القرآن بن عباس رضي الله عنه وشيخنا ابي بشر عن سعيد بن جبير عن عباس رضي الله عنهما ولا تجعل بصلاتك ولا تخافت بها قد نزلت بمكة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا رفع صوته بالقرآن طبعا ذكرها سبه المشركون وانزله ومجاله انزل الله ولا تجعل بصلاتك ويسب القرآن وانزله ومجاله ولا تخافت بها عن صالك من تسمعه حتى يخرج عنك القرآن هذا حديث حسن صحيح وبه قال حدثنا احمد بن قال حدثنا وشيخ قال اخبرنا ابو بشر سيد بن جبير عن عباس رضي الله عنه وارضاه بقوله ولا تجعل بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا قال نزلت رسول الله صلى الله عليه وسلم وقت في مكة وكان اذا صلى بصلاه يرفع صوته بالقران فكان يجر اذا سمع وشق بالقران وانزله ومجاله فقال الله تعالى ولا تجعل بصلاتك اي بقراءتك فيسمع المشركون فيسب القران ولا تخافت بها عن صلاتك وابتغ بين ذلك سبيلا هذا حديث حسن صحيح وبه قال حدثنا ابن ابي عمر قال حدثنا سفيان بن سلمان بن نجود عن زيد بن حبيش قال قلت لحذيفه بن يمان رضي الله عنه وصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ببيت المقدس قال لا قلت بلى قال انت تقول ذلك يا اصحاب بما تقول تقول كده من ذلك يا وزيران قلت بالقران بيني وبينك القران فقال حذيفه رضي الله عنه من احتج بالقران فقد افلح او سفيان قد احتج يا رب ما قال قد افلح ويجي فخبر قران كده هغه شاګرد ته خلق مستقل کنه زیر ته گنجي وته وي او شاګرد دی او توین قران کې بیا په قران کې دلیلونه محتاج حجت قائم او سفيان وایي چې قد احتج افلح يوم نادى فقال سبحان الذي اسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى صرف ده ابرا من المذكر هنا قال افتراه صلى فيه تاسخ يعني چې مونږ یې کړی قلت لا وایي په خبر ما خدا څخه دی ویلي قال لو صلى فيه قرئ عجيب خبره کوي وتا وای کچرته مونږ یې کړی وی نو بیا په امت باندې هم په بیت المقدس کې مونږ فرض شوی تاسو نه کمزوري دي سمته پیغمبر مبارک دې مونږ کې محمد فرض دي ورپسې جهان لو صلى به لكتبت عليكم الصلاه به كما كتبت الصلاه بالمسجد الحرام قال حذيفه رضي الله عنه قال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا بنت طويله ثمان ممدوده هكذا خطوه قد تبصري فما زال ظهر القران حتى يرى الجنه والنار وعلى الاخره اجمعت ورجع اعوذهم الى بدهما قال وان اردت من الظهر فقدوا هكذا خطو هكذا دلاسه داسه فقدوا او يوم قدم من تبصروا هميشه سوارو کو پورا حتی آیا جنت او دوزخ یولي دلته د دوی نه غلطی را قرآن په بیت المقدس سره ختم شوی یا د بیت المقدس ته کم فاصله دي
بس پوڑے خطری دے اسمانون تا ثم رجعهم على بدئهما على يتحدثون عنه وربطه لقاله بڑے تڑلے لماذی وجہ نچے لیفر منه جو تخدیدت ہے لیکن دام تخدیق وإنما سخر له ندی برد کے جدا خواتا اللہ مسخر کرے والا عالم الغیب وسنگ بر تخدیدت لیکن آپ ثابت طرف پر محسوس ہو جن تڑلے تاسو کوئی کہے پہ اولے تابت من حیث اللہ مسخر کرے جازم مسافر دی نسمت ترکیدہ و تخدید ندی ذوق بسيط معنا وبه قال حدثنا ابن ابي عمر قال حدثنا سفيان بن علي بن زيد بن جدعان عن ابي سعيد الخدري رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم انا سيد ولد ادم يوم القيامه ولا فخر بيدي لواء سيد دخلك رجوع كي كل ما رجوع كي سيد مشري رجوع وتكي سفارش بكي شابه ولا فخر لي على هذا دانك اذا ما فخر خذ افتخار وكبر نقوم اخبر ذات نوری نہ بیان وما بلکہ وہ حقیقت واضح کا وما وبيدي لواء الحمد ولا فخر وبعد لا فخر لا فخر دا معنی نہ کہ میں افتخار نہ دے نہ بلکہ افتخار قول نہ قوام شابه وما من نبي يومئذ هذا ما سمعه الا تحت روايه لا اقول بالفخر لا اقوله فخرا وانا اول من يشق عنه الارض ولا فخرا وقال في ابو الناس ثلاثه فثاني يقول فخر قراشي يقول لا تأكلنا وبشرنا إلى ربك ويقول إني أذنبت ذنبا وبت منه إلى الأرض ولكن أكون نوحا فيأتون نوحا فيقول إني أخبر الأمر نفاسي تأخذ عنه هذا كله ما خبر صح طبعا يوم كم وقت بيا حساب كتاب شروع کی او دا الله پاک کار نزول کی وشبه او یو پتا او بیا خلق دا بهوشینا بهوش کی راضی بیا غلط فيقول إني دعوت على الله دعوة بقولك ولكن إذا أقول إلى إبراهيم فيقول إبراهيم فيقول إني كذبت ثلاث كذبات فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أمنا كذبة إلا ما حل بعهد الله ولكن إتم موسى فيقول موسى فيقول قد قلت رسول ولكن إتم عيسى فيقول عيسى فيقول إني عبدت من دون الله ولكن إتم محمد صلى الله عليه وسلم قال فيقول إن منطلق معه قال ابن تعالى قال أنس رضي الله عنه كان ينظر إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم قال فأخذ بحلقة باب الجنة فوقعها فيقول بها ابراهيم تبي دخل الذين نفاق كړه او توريه کړي ها فيقال من هذا فيقال محمد صلى الله عليه وسلم يفتحون لي ويرحبونك فيقولون مرحبا فاخر خرج فيهم من الله من الثاني والحمد فيقال لي فارسك وسلتوه ويقول شيء انتصار دخل دا اعفاء دا رسل جنت تدير رسلي تاخذ محشر میدان کی بسفارے گئی ها واشفاء تشفع وقل يسمع لقولك وهو المقام المحمود الذي قال الله عسى ان يبعث ربك مقام محمود قال سفيان ليس عن سيدنا رضي الله عنه الا هذه الكلمه تاخذ بحلق لباب الجنه فوقه القرآن وما ويسرو کے محنان کے امام نو دروازہ بنا تک کھولے ہوگی رومے والا جنت تسرد امت داخل ہے کما هذا حديث حسن وقال رواه قال حديث النبي عن عباس رضي الله عنه حديث بدونه صلى الله على سيدنا مولانا محمد وآله وصحبه أجمعين. ترمذی رحمه الله. دادا مجھے وہ شاگرد